له لا اله الا الله اللهم مغلي الله الحي ژوندے زمتا جو ژوندے نو خدای پاک به ژوندے او زما ژوند د خدای کوم کې فرق ده خدای ژوند د خدای صفات ذاتی صفات ده زه ژوندې ما تاسو ژوندې او دا ژوند چې کنه زمونږ د اعتی صفات ده خدای راته راکړي متناهی دي ممکن دي حادث ده خدای پاک راته صفات ده قیوم دا ژوند د خدای صفات ده مخلوق هم صفات ده بخاری کې حدیث راغلی مشکات کې هم حدیث راغلی ده ابو داود کې راغلی قیوم ایام قیوم دا یو شی ده نبی علیہ السلام فرمائے اخر زمانے کے بس سڑی کم شو خزی بجن زیادی شد پانزو سو خزو با یو قیم بھی قیم جے کم دن مخلوق پاک قوم جے کم دن قیم اطلاقی دا غیر شان خیر صفت مخلوق پاک دا غیر اطلاقی مانا منتظم نازم تمویلے کی مختمم تمویلے کی متفر تمویلے کی نازم دا علاقی نازم دا قیم بولے کی نگران ابو داؤد شریف باب پیر بدا کے حدیث راغلے نے راوی حدیث فرمائے ز اللہ ہم پیر بدا قیم نے میں تپوس کو قیم مانا تبا کا سو کدار اور کوئی سو کدار لگ کر پٹوے چھڑے سو کدار کی طرح تو قیم ہو جائے گی لیکن انتظام دار ہے کہ یہ قیم نے میں تپوس کو جب پیر بدا پر تعمیر کے تقریر وغیرہ راغلے کے اندر سے زڑ پذر ہو رہا زڑ پذر تعمیر ما توی چې دا وګ چې کمی چې سمره نه زیات نه زیات زیات شي نامه پورې چې کمی چې زیات زنګرونه پورې دا مې ساده ته څخه چې دا یې درا سم راغې ناغه باندې دروازه مقرر شوی دروازې باندې کا سوناړي څوکیدار باندې کې نگرانی منتظم وي ته د قیوم ویل کې قیوم دا ولایت یو مرتبه ده قیوم چې کوم دې تک عبدال ځان لري قیوم ځان لري چې کوم مزید ځان لري او ځان لري چې کوم دې یو مرتبه ده چې خدای پاک یې چاله ورکړي مولیان غریبان کوئی نہیں فرق نشی کرے بے پتوے لگے وہ غور احزان کا قیوم ہوئی ہے لیکن خدا مسلمان تو بڑی خبر اسو پہ گئی وقت لگا وہ کوئی وش لا تا خوزہو ننی سفر پا نرہ سنتون نگا پرکالی بندہ کی معمولی خوب تا سنا ہوئی سنا ہمگو تا پرکالی ہوئی وردو کے تکون گوئی لگی ولا نوم نخوب تا عوارد سفر پا عوارد نا بالکل پاک تغييرات دي نراجعوس العالم حادث لأنه متغير وكل متغير حادث خريبا جكم دي قريم دي له ما في السماوات وما في الأرض خريبا دفار تمام هغا سيدي جي باس مانين جي دي تمام هغا جي باس مدو جي من ذا الذي سورة كس يشفع وجري شفاعت كي عنده ودى خريبا حريض ماني إلا بإذن مغرد لا بإذن ماني تاقران جكم دي تم ختمي سورت یونس کے روان دی ولہ سمجھ ہا ولا شفاء نا ان اللہ تبتن بزم نہ فارس سفارش کے اثر پر نہیں باندھا غیر خود پر کئی منزل الذي يشفع سورہ ہوا کے شفاء دی بر خود پر جا کی اللہ دیوین بر دان نہ پیزن باندھے کی زم طالبان الاول نمبر نبی علیہ السلام کی یہ شفاء کی من فض بیا حافظان شفاء کی اجمان شفاء کی حاجان شہیدان وغیرہ حاجان مشمان نہ پانی چکن مسلمانوں بچی اوپر شفاء شفاء کی نمور اخلاق کافر و دپارا اذن نشتر کافران تم ختمی یا عالم قوی گا اللہ جل جلاله ما پا تمام ہوا سبانی بین عیدیم چر بندگان و مخطری و ما خلقهم ہوا چر دی رستی ولا یحیطو نبی احادنشی دولی دا مخلوق احادنشی دولی بشین فتشیسا الا من علمه العلم دا خدیر باگن الا یوم آشا مگر حسوم دا خدیر باگ پر آدوش قرنبیو دا ابن کسیر لکلی ہوئی دادا سہید لگا عالم غیب فلائی ذرا غیبی احدا اللہ من یقتضا من رسول خدای پاک پر غیب بانی پوئی لے خدای پاک پر غیب بانی حیاتا سوگنی شکو لے مگر سمرے جدا خدای پاک گرادا ہوش تو ادام دا سہید تے علم غیب دا خدای علم دے او چاہ دے کی سمرہ پوخی آولا ورکی ونا خدای پاک ونا ورکی دا وحی بدر یسرا او الحاق اظہار وغیرہ پر یسرا نبی دا پارا موجزے جوڑی ہوئی دا پارا کرامت شرقیت 122 صفحة بانی دا سیوی جن و بالجملة العلم في الغیب امر تفرد به اللہ و تعالی حاصل خبر دا اجزا علم غیب دا و امر دا خدر پا قدر پوری متصف دا یواد لا سبیل ایلی لعباد بندگان دا پار دا علم غیب سلام نشتر الا بی اعلام منهم مگر دا خدر پا خدر او الہام یا پا الہام سر بی طریق المعجزہ او الکرامہ نبی دا پارا خدای پاک دا وحی بزرے سے علم ورکی علم غیب نبی دا پارا موجزا ولی دا پارا دا الہام بزرے سے دا کرامت شرح قائل صفحہ نمبر 122 اللہ بی ما شاہ مغرسوم ہے جو دا خدای پاک ارادہ ہوش
خدای پاچ انبیاء ولا څومره علم ورکړم هغه ولا مانو او بیا ولا چې خدای څومره علم ورکړ خدای ولا ورکړ هغه ولا مانو ذاتی مولا نشته پوری مولا نشته خدای ولا ورکړ هغه نه دی متناهی دی خدای په علم غیر متناهی خدای علم ذاتی دی هغه تای خدای په قدیم نه پنداغه حادث خدای په هغه واجب دی ممکن متناهی غیر متناهی دا په بنیادی فرقونه دي فرق چې نه کوي ځوان مودل جوړیږي وسع کرسی و سماوات فراخ رک کرسی اللہ جل جلالہ و اسمانن تو والارض عظمت عظمت ولا یعوده نسو معنی کہ خدای پاک درا حفظهما حفاظت عظمت کے اسمان و هو العلی خدای پاک علی دے بالا رسے والے عظیم لوی دے لا اکراہ نشت مجبور کل فی دین مدین کے دین کے مجبور کول نشت اہل کتاب بارک نازل شیطان لبان اہل کتاب بارک راجہ منسوخ نہ دے اہل کتاب مدینہ منورہ کے دو قسم خلق عرب و آباد و مشرکان اوس خزرج اور یہود دو قسم خلق بنو قریظہ اور بنو نذیر یہ بن سے تعلقات کرے جی خزرج نہ بنو نذیر نہ میرے سم مجبور اگلا کھڑا باندھے اور خیبر پہ شرل نویری بنو نذیر پیدا نہ خزرج تو تعلقات ہو نہ یہ بچی اور کڑو چاؤ بچی نو بیرو بچی اور باشمان سوسونه چې کړه دی خروج کا وطن دغه حضرت راول کې دا او په چی دې مله کول خو دا تاسو نوم ګرکړو او تاسو روانه منو چې واپس دي واپس یې خپل دین سره راول هغه دې کتابو نو دې دې څه زور کاوي په دې څه زور کوم هغه ته په لاته اف نظر شي چې لا اکراه دې دین په دین کې مجبور کړل نشته دی په زور یې په اسلام مو مشرف کوي دا هغه کتابو د پاره طالبان اکراه نشته په دین باندې پیدا پارا سو حکم دے اگر چتا سو راوڑ اس پر بچے کم دے خبر واضح اہل کتاب بارے کنا من اللذین اوت الکتاب حتی یوت الجزیہ عن یدین وهم صاغرون اہل کتاب دے پارا پی احکام یا تورا دا یا جی کم دے اسلام قبل اولی او یا جزیہ دا نتائی پا خدا خوشی با جزیہ ورکی بیا مجبور کر پر اسلام مانی نشتا دے یا با اسلام قبل یا با جزیہ ورکی حتی جوت و جزیہ تا عن یدین وهم صاغرون او کدہ غنی بیتورا دے دیو مجبور کولا نشتا لئی تخبر اختیار من جزیہ ورکی پر اسلام نشی مجبور کولا کدہ غیر دفار اما دا عرب و دفار حکم دا سیار تورا دو یا تورا دا یا لکم دے اسلام بیام لکم دے اختلاف کشتا بگی صحیح خبر دا چھے دا عرب و دفارا چھے سمرا عرب دی دا نوری چھے کم سوخے دا عرب نینا و دا مجوس چھے کم دا سر کافر اگر دا پارا دا حکم شتر دے چھے اسلام گا دے ٹک دا جنگا و دے ٹک دا عمر فاروق رضی دا نو دا حکم مقرر کرو چھے دا پارا یاد سورا دا یا اسلام دے جنگا دا شتر دیو دا حدیث ثابت شو چھے نبیل اسلام دا حجر دا مجوس ہونا جنگا بستر دیو سن اگر دا پارا دا حکم دے کن جنگا دے اخری ٹک دا طلب ہے راوڑی اور اسلام سبحان اللہ اور کنے بے جنگت درے مخبر بے اثر ہے سورا دا جا عرب دا پارا بے دا حکم دے اثر ہے اسلام بس بے دا پارا بے جنگا نشتر ہے بدی صورت کی بیڑا منسوخ نہ ہے لا اکراہ نشتا ہے مجبور کل فکرین پا دین کی دین بانے مجبور کل نشتا ہے بس کا دین قبل ایک ہے لکر سورکی جزیہ ورکی پیلی دا کانے سورا دا قد تبین الرشد و بیشک زائر شوئے رشد حرائت میں من غیر سرکشین اسلام زائر شوئے کپر زائر شوئے خلق و تبت لگے دلے ومن یک پور چاچ و کپر ہوگا کہ تاغود یا تاغود باندے ورک من مل لائے ناو یقین یہ ہوگا کہ اللہ جل جلال رو باندے فقد اسلام سر کا بیشک دا منگولی والے کہ وجب الحروت الاسطا رسی مضبوط باندے لن فیسام اللہ اغیر بارا و بچ کے دل نہیں نن په سامه کټ کې ده ان کټا د هغه لپاره باندې دا چې رسول اسلام چې دامن کړي کیږي نو جنت ته سره راځي شک تاسو نو مراد چې کوم څه شي نو پس یې فرمایي کل ما او بده من دون الله کل ما او بده من دون الله او په دغه د ایران په دغه د ایران باندې کې خطا شو چې انسان اسلام بارک او دغه په تور داخل کړي انسان اسلام او غیر اسلام په شته باندې شو هغه ما نه تمن نه مفسرین نے کہ من من نہ دے استعمال کے مال کو ہر اگر غیر دیا کر شرع عبادت غیر اللہ نہ خیر ما کہ وش تاغوت ولے کی بت دے کہ شجر دے حذف عرش ہے غیر دیا کر لے رہے عبادت تو شو اگر تاغوت کرا دے شیطان کا تاغوت ولے کی بت کا تاغوت ولے کی
چاچی انکار ہو گئے تاغوت نہ شیطان نہ بت نہ یؤمن باللہ یہ یقین کو اللہ جل جلالہ بنے فقط اس تم سے بے ضرور ہے کہ اس کا بے شک تم منگولے والے میرے پرسے مضبوط بنے در بے سام کے رشتہ کٹ کے سر کٹ کے دل انقطاع آگے بار اشلے دل رشتہ آگے دفاع واللہ سبحانہ اللہ جل جلالہ اور دل کے علیم کو ہے اللہ اللہ جل جلالہ ولی الذین الناصر محافظ اور دوست اور قسام چاہے آمد یقین کرے یخرجهم وباشد مؤمنان خدای پای دا مؤمنان وباش من ظلمات دې ترود نه پېنا اره نور رڼا دا علم دا پرست اورو باندې قران نازلې دي وحي نازلې دي علم کې ترکیرا دي علم کې ترکیرا دي د تیارې کې جهل ختمې دي دا ترجمه کول اکثر او پسې دا ترجمه کې چری وباش دا ترود کفر نه رڼا دا ایمان دا اخر ترجمه نه شي کېږي فکر چی اللہ علیہ الذین آمنون آمنون چیئے یقین کرے نیو کی تعلیماتو باندے چی نیو کی تعلیماتو یقین دو کو اسکی رود کفا نرہوا ترانا دے اسلام دے یاد آئے نفس ترنگ یو پر تومن ظلمات ہے نفس بیا نہیں کی صحیح ترجمہ چی دیر اوپا چی ترود نافعینم من علمین علم نور نور دا علم دا برس توراد علم سوا کی رانا سوا کی علم نور دا چہر چی میرا تیار دا صحاب کرام باندې وہ درجه نور ستور ده علم کې اضافه راځه وحي باندې ویل د قران کې په طرف کې راځه وحي جوړي وحي ختي علم کې اضافه او په دایره کې وته نه راځه ولذین کفروا هغه کسان چې کفر کړل ته نبی د تعلیمات مخلای کدا کسان اولیاء او متعود دغه لپاره دوستان شیطانان دي شیطان مفرد جواب باندې تاسو کې یخرجوا من النور الى الظلمات دلته بیا ترجمه کوي مفسرین یخرجهم دی وفاش من نور نور ایمان نا الى الظلمات ظلمات دا کفر کا و دا خمک کرایا چه والذین کفرو چرا گا نور دا ایمان نا خودی خارج شد یا جیسے میں یخرجهم من نور را گلے گا میں وقت ترجمہ دا سی کی سی ترجمہ دا یخرجهم من نور الى الظلمات اس کو نور شتے ہیں نا یخرجهم من نور دی وفاش من نور سمت نا بے ہر یو بچہ جگم دے گا فطری ایمان فطری اسلام والے مشرف نبی علیہ السلام بارے فرمائے کل مولود یولد علی فطرت الاسلام ہر معصوم جو ہے دا پیدا کی ہے فطرت دین اسلام والے اے نفس ابواہ و ہمدانی ہے مور اپنا یہ سے ہو یہودیاں نے شیطانان دیگا کافر جو کہ بے اسی شیطان دیگا ابواہ و ہمدانی جو ہمدانی ہے یہودیاں کے پاس تفیل بات ہے کہ تدریج ہوئی پہ ایک دم ہوٹول شہ نہ قبل ہی کہ رو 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 جے کہ کو پتا ہے کہ یہ اج کے کتنے دن دے ختم نہیں ہے کتنے راہ ہے جس کا موسم ہے کتنے دن ہے اور رو ختم نہیں ہے اور راہ تیری سے کم دے کفر کہ ہر راہ دے پڑے گا ایو نہ سرانی یا ہے کہ تدریس تدریس بارے نہ سرانی کہ آو جو مجلس میں ہے پر یہ تفیل کی تفیج خاصت سے کم دے تو مطلب ہے کہ نور اس سے کم یوں نور ہے کہ نور کتنے دن دے کم دے ہم دا وجہ سے کہ نہ پانی وہ فاس چھ کافر کا چھ نہ پانی وہ فاس چھ دے کم دے نہ وجہ فل جنہ اچھا کہ مشکات کے اول کے راغلے ہیں کہ نویر سامری چھ اللہ اعلم بما كانوا عاملین اذا او خبر چھ نویر سم تو خدای پاک دے علم نور کڑے چرا کافرانو بچی میں جگہ میں جنت تھی آگا وہ خبر دادا مشکا کے بیم جل رواڑے کتاب الجہاد اول جل کے نبی علیہ السلام فرمائے الوائل تو ان کو اولا دکھتا کلام واقع نار لیکن چھے کافران نے مور اپلائے بچے جو نے مور اپلائے کو روکنے کی بیم مختی نبی علیہ السلام خدا پر تسوال کرو تاریخ کتابوں نے لے کے لیے دادا وقت کے حکم نبس جہنم تب جی تاریخ کتابوں نے لے کے لیے معتبر ہو نبی علیہ السلام خدا پتہ سارے کہ خدا پاک دے کافران نے بچے زمانہ خاطر ہو بخشو چھل استان خاطر ہمیں ہو بخشو تاگیا نا پس سے کنے نبی علیہ السلام علم حاصل ہے کافران نے بچے بجانت کر دی مشکات کیم جل کے دا حدیث پر آگئے نبی علیہ السلام فرمائے چھے البعید کل جنن اور اسی لیے کہ البعید تو الموعود تو فلا ہوا کہ نار باب ایمان کی بتا دیتا دیم جل کی کتاب الجہاد کی بیادا مشکات حوالے جاتا زشتے کنا انیشتے مشکات کے منہ حوالے جاتا کہ بیادا کاری اس طرح البعید فی الجنہ شہید فی الجنہ نبی فی الجنہ وغیرہ وغیرہ وعید سمانہ زندہ فعید بدن مذکر موانس فائدہ کی اگر معشوم جنائی چھے جو اندھائی خانہ کرائی شہید اگر موجود ہے تو سوحیلت میں آئی ازم جن قتل ہے نویل اسلام کا خدر پر علم رکڑا ہو نویل اسلام بارا چکر لیم برا خطر ہو محراج
معراج کې چې کوم خوب چې کوم معراج شو یو د یخې معراج مخکې شو مدینه کې خوب معراج شو زلاله ابراهیم علیه السلام بارک موجود ته چپره ماشومان ته ناست دي نو ما دا ماشومان څوک دی چې دا د خلکو ماشومان دي مسلمانانو د کافرانو او صحابي ته اوس کې د حدیث باندې قربان د کافرانو بچي ابراهیم علیه السلام سوی د کافرانو بچي مسلمانو نه بالغ هغه جنت دی نو مشکات دې هم نو د حدیث څخه راغلی دی معراج شپې چې کوم خوب شو خوب کې معراج شو هغې بارې حدیخې خو مخکې شو سبحان الله دې اوسه د یمدینې دا خو د عزت نه مخکنۍ خبر یو کال مخکې را کار شو ابو داود کې په اوله کې دا حدیث راغلی دی چې نبی علیه السلام فرمایي الوارث والمعوذ بالکلام واکندار دویم جل کې کتاب کې چې راغلی دی بیا بارې ایستلې نبی علیه السلام فرمایي الوارث فی الجنه هغه ماشوم جنې چې کافرانو به ژوندۍ ښخوله هغه به ستاسو جنون کې نو څومره چې احادیث راغلي نبی علیه السلام بارک د نبی خبره کړې هغه وخت ورته علم نور کړ چې کله حضرت صادق د هغې په شفاعت باندې حضرت ما به وبخل نبی علیه السلام د هغې نه تصویرې د کافرانو بچي ماشومان به په جنت نه وي مسلمانان هغه جنت ته به ځي خو دوی لیکنې فکري ماشومان دي مسلمانان دي د هغې بس چې کله دې مور او پلار شیطانۍ له شروع راځي تدریجن بیا رڼا د اسلام نه ورور وباسي کم دی تا یره د خپل په دې شي باندې راشي بیا باندې او حکم به جاری کیږي خدای کا صاحب ناګه دا صاحبان د ولي هم کیه فاقدون دی په دې کې همیشه د پاره خپل باید څنګه وساتي علم در ال الذي حاج ایتانه کا تو رویت ہے دی ایتانه کا د ما حبیب علم بلیا ف تاریخ حواله سا وہی فقیر سات پتا اور تھا هغه کس ته نمرود نام و حاج چې د جګړه کول ابراهیم علیه السلام سره سیرت دی دی در پاره فوز الله دې پاره ته مون دا ولې دا مستی کولا ان آتا الله الملک زکه چې خریده د حکومت ورکړو بادشاہ ورکړو زکه مقابله کوله ځان دې خدای مناظره شروع ده په شروع ده طالبانو مناظره مده بس بس دو میټه درې میټه سیټ به پنځه میټه خبرو بس خبره صفا بس مناظره شروع اذا هو وقال شوير ابراهيم عليه السلام ربي الذي رب زمان هذا ذات يحيي ويميت شبرا كولتي جندي كولتي امرا كولتي زمان رب ذات صفات نجي قال انا واسفيرا وطي انا احيي ويميت زخم امرا كولكم جندي كولكم النباس خلال ادنون لكي ابراهيم عليه السلام ما تهو خيصا ما تهو خيصا څنګه مړی کې سره کې ژوند کول کې مړ کول کې جیل نه دوه کسان راوي سره یې مړ کو خپل آزاد دوی ته یو ژوند دی کو او دا خپل مې مړ کو چې کوم ابراهيم عليه السلام یو خلق کو دوه کور کې ته ژوند کې نه ویلې مړ کو دې ته نه ویلې او قتل نه ابراهيم عليه السلام په پتل راځه او خاله ابراهيم عليه السلام ته فإن الله بشك الله جل جلاله يأتي بالشمس راتل کوي په شمس باندې نور باندې من المشرق ده مشرق نه نور راځي زما رب فأت بها من المغرب ده نمشي له مغرب نه نور راو خو جو بس مناظره ختم فرؤيت الذي كفر چې چا کفر کړه او څو په نمرود نمود خاص نه جواب شه راځه بس مناظره ختم شه نه مناظره وتحي و شرقات کې مناظره راغره طالبانو اول اول کې ابو علي جبائي سجن ابو الحسن شهري مناظره کړو دغه بیا ابو الحسن شهري ته راوړل او څنګه مناظره شروع شو ابو الحسن شهري ته پوسټ کوي سم استاد دا راته وایي چې درې کسان روريان دي یو نه بالغ او پات شو او بل دې کوم دې بالغ دې خو ګناګار او پات شو دا بل دې بالغ دې کمال چې دې او پات شو جبائي و بیره نه کمال په خوره لازم دي دا به جنت ته لازمن بوزي دا په دمه په خوره لازم دي چې دا به زمو خدای خپل چې په دمه دا سزا ورکنه عدل له او نه کمال له سزا ورکنه فضل له کوم دا په خوره لازم دي جنت ته به څه دبل په خوره لازم دي دوزخ ته به خو دا کشر خو دا باندې جنت ته نه به دوزخ ته نه دا ګور قران خلاف حدیث خلاف کړی دا کوم نه باندې کوم شرط دی مسلمانان به جنت ته به کافر هم جنت ته به دی دا باندې جنت ته وی نه بده ځخت دا دې عدل وي خدای نو دار توایا چې دا مشر چې کوم جنت ته تلو ما وی کوي خدای چې کوم ګناګار ته د دوزخ ته نو دا ګل دا واقعه چې کوم کا اصلح وي د بنده لپاره او خپل لازم را بقایي وي دا مشر ګناګار خدای په تعارض کې چې خدای پاک زبدې کړه وي کوم دې دا دا کشرې به وته وي خدای پاک زبدې کړه او زه په ورشې نه کوم دا مې کړو دا نه تبا ته درې بو ته سوې زه خدای په غوډه کې شر کاکا ته وایي کنه چې ما ته پته وکړه ته ګینشي ګناونه وکړې چې ګناونه نه کړې بیا به جهنم درلې نه ستاره پر خدا چې کچې مې مړ کړې ته ځخ نه پچ چې چلو ٹھیک
واذا مشر چې کوم دوزخه ته لري په دمانه کله خدای تعالی چې خدای پاک دوبه کې چې مړ کړه ما به ګناهونه نه وکړي دوزخ نه وبچ په دې بوده سوی ابو یتل جو پای بس حیران شو جواب سره بس دې نه پس مناظره ختم دو منٹ خبر آؤ مناظره ختم شو بس ابو الحسن شیخ کا پاس ہے ابو حنیف جو پای بوده دې مزه افریقا بس مقابله شروع کړو تو دې گئی پس مناظره هم مزه شو بس بلے وہ مناظرہ خلق بارے کے راغلے مجلسی سے چکنے معتزلی دائے کرنا رہا ہوں دو منٹہ خبر ہے بس آہ معتزلی دائے سے شران کرے تھے ویشا بس کہتا ہے وہ جگہ مناظرے تھا لیکن تین دے منٹہ دس منٹہ دیاز میں بس خبر خط اور چرکان جنگ جگہ میں یہ وقت کے مطلع سے بھی گیا چرکان جنگ میں سبا سارے سان کو دائی طرف نو دو مناظرے دے اور تعویلی کے لیشی شرائط کے لیشی اٹھو اچھ لیں گے رضام میں خلیم بانی رحمت کاریوان نافو خط کاروی دا ابو ایت اللذی کفر واللہ و لائی حدیر قول الظالمین خلیم بانی حدیر قول الظالمین قوم ظالم دا رات اسرائی المدلو او کاللذی یا پشان دا اکس مبرا چی تیرے دو علا قریب من بیو قریب آن دے تو قریب آن تیرے دو حضیر علیہ السلام مبارک و یہ صحابیت اولا پریوتون کی وصافیتت علا عروشیہ چکم بانی دا بیت المقدس تختلو سدار سوران کرو قال حضرت الاسلام فرمائی انا یحیی حادی اللہ بعد موتیا فرنگی بکم کے جت باندے بخدر پاک جن دیکی را رخت بستا مرد نانا خرق بسین خودے جن دیکی ندی تاریبان شک تردو نو حسن کی جت نا پوست کے کہ ابراہیم علیہ السلام دوست روان نے حرینی کے بطا خیل موتا یقینی ہو جت من دیکی خود کی جت نا پوست کے جسن کی جت باندے بجن دیکی فاماتا اللہ ومیعتا آمین خدر پاک ہو لیو فات کو خدا وزیر بل سل کیا لگوش تقریباً 40 سال عمر دے وفات شروف تے خبر کر پدے دے بارے پروت دے بس اما با آتا دے خدا پاس سل کیا لگو پس پاسا تقریباً آتا دے مبارک دے پارا موجزا ہو گو رحم با مقدس مگو بارے پروت دے او خلق تا خیری نیسی کنی نا باران تے ساتر کے دے بے نوارا سر کے نا چینجی یا بل چھے شے تے کم دے بزمان کے بسر مانے پروت دے یہیر اللہ چاہتا خیری مانے وانا انسان کے بزمان کے برو جو خلق تا پتہ لگی گا باگا یو خر خیرد وانے مسئلہ آواز سر کا نفس سوی را فاسر ثم با آتا خارا اللہ جل اللہ جہو دے فرمائی کم دے تا سمرا وقت تیر کرے دے قال دې ویل دې ست یو من او واه یم یو ورځ یا په یو ورځ به وخت کړي قال الله جل جلاله ته فرمای بل دې سمع اذان دا وخت کړي نه سل غاړه 15 رات او انه کا شراب ته لمه پسند د دې طالبانو باندې حضرات دې دې کوي پیغمبر کپ ته رمضان دې دې ویل نه نو دې وو ښه په تو د نشته ده نو دا بیا د بری خبره طالبانو موږ د پیغمبران د پر هغه علم منو چې کوم خړې ور کړې ونه شنوی ورکړی دا هغه مت نوې خدای ته چې نه خوې نسبت ورته کوي چې دیو خلک پرې دی دیو خلک پرې دا بیا د بیره نه دی اصل خبره دا طالبان دا چې څومره وخت ته ریکړو دا یو ورځ او بعد یو ورځ دا او غیر علیہ السلام دا پارا او دا شراب دا پارا چې کوم انذر وغیرہ او خراب او سکم سرکه مرکه هغه دا پارا یو ورځ وا او دا حمار دا پارا د نور خلقو دا پارا خلک انو اللہ جل جلالہ یوں مرے بانے کہتے تھے کہ یو ٹیم دے یو دفعہ رہے یو شان کے دفعہ دفعہ رہا بل شان کے خیمت اور ازدہ 50,000 سال قرآن کا ساکت تھا خمسین ان خسنہ پر جرال رہے یو لے خیمت اور ازدہ کہتے ہیں دفعہ رسوم رہا پانزو زرکار گنانگاران دفعہ رہا الف سنتی میں ماتا حدو زرکار اور دنے کمانا سیدہ پارا نویل اسلام فرمائے دن ربائی لکن نیم ورس حساب کتاب تم نے کی لیکن فرض مسلمان چھ مسلمان کے فرض موجود ہے یہ ہو قیامت روز ہے کافر کا پر 50 سال کو ننگار کا پر 1000 سال ہے اور تم مومنان کا پر تم پر کوٹ شدا لگا فرض موجود چھڑا کے علی برزخ کے چکم جن تیری گی کافران کا پر بزرگ نو کر لے مسلمان کا پر جگہ نے علی برزخ کا شہید ور شی خبر تھا قران اور راضی ہونا تو جب مستی بنی شروع شی غار کے ہارون مارون کے روش کے لیے گم اگر شہید اور اگر خورے لیے گم لیے دا ہار را گنڈے اگر یو بل کیا چھ دیرہ دا ہار مکمل کرنے چھ قیمت بائنش فاہم کے سمرہ کرنا پدے بائن تیر شیئے سیدی سے پدے بائن تیر تفسیر دیکھ رہے شرح صدور کے آئی بائن بل دیو لیے گرے بوشن کئی پہ لقائن حبیب تو ضربون اکرانوں میں تیر چھو پدے شہید بائن دورس دا سمرہ تیر شیئے بس قرآن راغلی دو لیکن بس ظاہر اس کی بس خورم لکیا تو دادا میرا ہونڈ ہے تو بنم رہا ہونڈ ہے آخر لے ادھر سے ہو رہا صحیح تھا خود راغلی مستی شروع رہے ہو تو ادھر ہو رہا لگا طالبان جگہ
احار کې جگړه ده دا غو کلی وځي هغه له کوم شي نه شي قیامت به قائم شي دومره مختصر به مو څنګه مته کې هغه غونډي او د کارام د پر سمو ولم بچو مریض د طالبانو په یوه نور سره کې پیری او سره فشارې په سې په شارې پر اكو نو سره نو اورځه چې کې چې لگا واه ونده معراج کې ته وګورې طالبانو نه ویل سمبارې معراج ته تللې ای د پر سمو ولم بچو وړو نو په دې مقدس کې د دې مقدس کې 124000 انبيار مسلمان صد او یو راغون شي حتى موزو شو خب قرار والی موزو شو بیاد هر یوز سلام سلام دیم پی تیری کنی تیری دی اول اسمان که جکم نے جا دروازہ کھولا کو جا بو یا موسیٰ علیہ السلام سے آرہی ہیں نبی سر آدم علیہ السلام سے ابراہیم علیہ السلام سے بیت جنت دنہ بیت و زخنو ستر المنتہا کہ سمر لمبا چوڑا قصر اور لان دے خلق دا پارا جکم نے بس زیادہ زیادہ دو منٹ اور دری منٹہ بس نو یو ٹیم دے خو خدیس پر یو مخلوق دا پارا یو شاہ دا بند پارا دل دے کے داور سل کیا لے دے حضر علیہ السلام دا پارا ورز یا خبر پارا اور یومن او باد فریت باد یومن او باد مرتاد پار یومن او باد یوم اور حمار گل نبار سل کارا حمار تا جو اور حمار دے میں بڑشے اڑو کی ذرا ذرا شوی نور خل کو پار سمر سل کارا تو دے گئی اس اورے بڑے من حاضر رہے جے کم حال کدی خبر کو سوچ نہ کوئی تھی یو دا پار دمر خبر دا پار دمر شو دای خبر صحیح لگی دا پار اور یو دا باد اورس او انزر دا پار شغل پار سکاگ دا پار رس دا پار رس یا پاجو حمار دا پار سل کارا نور خرب دا پار سل کارا مسئلہ واضح گورا گن نگی تا پتر نشت دا دینا لگا خدای مسلمان اس طالبان تا سما تا سوا ہے علم را تا وائی کنا وائی ایسی مثال خبر روم تا سما تا علم وائی کنا وائی مستا صدا کلی زبا ہر خبر پوئی گا مکبا بازو باندر نچی بدی بازو باندر ندی گم ندی بوالی بایی تا سو جیل نیما تا علم وائی دا سیری غلط دی انسان وہی غلط ہے بابا تو کوئی تو بابا نبی وہی غلط ہے خدا کا وہ لفظ اور کرے بالکل نشے علیم اخری صفت ہے علم کوئی رچا کی بات ہے ہاں چکم لے کے خدا اور کرے منے والا چکم لے کے نرے اور کرے نشتا تو در نہ کوئی نسبت نہ کا تو سب پر جان والا سینس مان دے ویلے تین کم سکون والے پرامیٹر ہے دور سم سینس مان دے ویلے ٹھیک ہے جانا پڑے گا صحیح ہے کلام شوال سم سینس مان دے ویلے نہ پڑے گا صحیح ہے کہ غلط ہے کچھ دیو سرا پاس جدا خبر ہے کہ جنوں استاد ہو شوال سم سینس نہ دے رہے تا بھی تو سے عالم ہو ہے سی عالم ہے نا کو دے جنوں استاد ہو سرا سم سینس نہ دے ویلے سنگ تا سو کہ عالم ہے کرے عالم ہو سر سینس نہ دے ویلے کلام تا خبر ہے کہ نو گورا اشتیا ہوئی نہ پئے گا مسا خدا بیٹے گیدے کنا دو سمرا چیز یا چیز بات چیز میں متناہی تا پیا دبینا خلیر مدر میں ربینا اس سے کتا گوری فنزو تو نظر ہو کہ الان دعانی کے خلط عام تا و شرامی کے شراب چی کس کب سزنی جاویسنی نمیت سنن تغییر پکنے در آگلے نمیت سنن
تحسين نون نون تعليمات اللي ما ذا لهم لم يتسمى سمعنا كوكو تغيير بكلمة راغلة تعليمات دا مانا دے دے تغیر دا دوسرا تقریباً آدم علیہ السلام قصہ تقریباً قرآن کی طرح سمجھ جو وہ راغل لے گا اللہ جل جلالہ فرمائے من حمح مسنون آدم علیہ السلام بارک علیہ من حمح مسنون تا پختو مترجمین حضرات ترجمہ کے دا خطے پر گزارنا عربی تفسیرنا کرے وقت آخر ہوتی ہے ترجمہ کے من فین منتنا بدبودار خطنا بدبودار خطا چې د عربي تفسیر نه اکثر دا ترجمه کوي نه بیا پښتو ولې ترجمه کوي د بدبودار خطا نه دا تاریخ طالبانو دا غلط شوي خطا شي دا ترجمه د بدبودار ترجمه ده مسنون چې کوم نه مفعول وزن د سین نون نون معنا شته نه دا ته ګوره چې د سین نون نون د ادغام راغلی کنه سین نون نون د معنا ده نه لم يتسن سمعنا تغيير فكنا لنا مسنون سمعنا متغيرا لاونه چې خاورې دې نه سوراب دي د چې وګور خاورې او څنګه دې څه شي هغه دې نور شي کنه د چې لړې را لړې بیا وخت یې نه دې چې تغیر راځي کنه او تغیر تغیر ویا طالبان د ایران د چنده کې ایران دی وور داو تغیر پکې راځي کنه اوس نه دې کې چې دا شي بیا ډېر دې کوي کنه دا وانه یو بدی چې وځي کې بیا تک دی چې وخت یې بیا تغیر پکې راځي خو ډېر پس وي چې سوچا وړو هم د واو چې تکې دې دي کنه څڅه غوړې چې کوم دی چې کېره هغه یو شان دی چې په دې باندې کار کوي چې تغیر پکې راځي دا اعلی شو که ادنا شو اعلی شو نورم پیس نورم اوس پکې دی واه تغیر تغیر کوي دا یو دان بیا له سلام بدلو نه چې کوم یو په بدار نه یې غره ته هغه چې کوم دی خطر چې کوم خاوت نه پیدا شي په بدار نه یې غره ته نبی رسول الله مبارک فرمایي زمونږ دان بیا له سلام چې سدونا چې څه ته وري است زمونږ دان چې سدونا خره په دې جنتیانو په انسان پیدا کړی د نبی د بدن د شکل چې سونه خارجي هغه زمکه ځان د جذبي په هغه باندې صرف فقط او فقط خوشبو پاتې کیږي نو ځان بیا د سلام د بدن نه چې په لاره دی نو خوشبو دې کې بدبو دې مشکات چې په دومره دې سونه راغلي ته شابه نبی رسول الله مبارک عرب د ټول خوشبو نه پاتې خوشبو دې نه دې بدن نه راوځي نو د نبی بدن په صدارا نه نبی د بدن ټول څه خوشبو دې خوشبو صاحب پرما جب کما کو صاحب دې نبی رسول الله تلو موته ولې نه دا ځل غیر چې بری کوسه نبی رسول الله تلو چې کوسه نه بسره ته خوشبو را نبی رسول الله ور په کم ماشوم په سر باندې لاس راخول شفقتن دا ماشوم په سر ته خوشبو را کم صاحب ته نبی رسول الله لاس مې لاو کړو دا کم صاحب دې لاس نه بیا خوشبو را تا نو دا ته به نه خوب کې مزل شوې ده کنه چې من پیلن من حما ام مسون تبد مدارا خدم دا مجان غریبانو حجاسی مو ملایا دی کنه ملایا مولا بنا تا وې کنه هغه دې سره ده خبرو پدې په ډیر هم کې طالبان یو تسنن سمانه شوه کله چې تغیر سره غایت راځي په تاسو باندې تاسو کوم ځای کې مسنون سمانه نو د کېږي ورته نه کوي ما د اوس اډوانس خبر او دلا په وان د نظر وګینا حمارې کا دې کې تغیر نه راغله نو واجبې کې چې دې ته پر وړاندې یا باز اورځ وا اگر انسان بارک ته پر وړاندې او باز یا اورځ حمار د پاره ګوري او ګوري لا حمارې کا او ګور حمار ستاسو خبر وګور ستاسو خبر طالبانو خرم کې نسبت راځي بیا ګوره اخر کې کمال راځي ګوره رسول پرمه دا حمار به جنت ته شي وکړه چې نسبت راغلی له نبی سره هغه کاف او سره او حرمان دي کړی یې نو وکړ په هم باندې په دې راځي چې د کاف کې روان دي هغه دا صاحب کاف او سره یې به نسبت شوی ادب دا وایي نه محبت دا وایي نه ای چې څوک کو دا شاله نو سپه او توي تاسو ما مشړې دین می او حب اولیاء الله جلال بڑی عائشہ ملے کے لئے خادم ملے کے نور ملے کے لئے امام شاڑے ہیں اخلے دوستان سے محبت ساتھ ہیں دوستان سے محبت پہنچے مانے باقا جنت کا جیزام جنت کا بجے سے نسبت ہے نو علیہ السلام مبارک ناکہ شکم دے راگر رام آگا کو جنت کا دیتی وہ سریل رہنے کے لئے ورنہ جالکا دپاد اسلام مبارک دوستا آیتا دلیل ہے تخر کو دفارا پاس پاکن موت پاکی خلق مخرص ری میتن دیتی جن ناس دفارا خلق وانظر العظام نظر جام اڈو کو دخلتا کیا پرنشی دعا سرن گینا من مفاسو حرکت و نور کو سمم نفسو ها یادا من تو جیتا من ایسو نخم وخا و دورا ناغو دو جیتا گورا فلما تبین لو ہر کرش زائر شدتا شفر پاکن کے تر پانی پڑی کر دیگی خان دی آلا مزفر کمام نویلو سپورے نت بے دو طالبان دې کې د منطق برکت په ملګری غواړم مخکې دې مبارک خو یو علم او توحید مو یقین غواړم
دامن په بلګې چې موږ یو ورماس په تاسو مو په دې زمي یقین ده کوم علم نه دا علم او یقین ده په چې دیو مبارک په سترګو باندې وکړه کوم دې ته چې حاصل شو عالم دې کې د ابراهیم له سم قسم را روانه ده کنه دا دې اوس نو چې علم څه خبره تاسو ته حاضر شوی هغه علم دې کې په سترګو چې وګوري عالم دې اوس څه ترجمه کړو عالم زه پوهېږم او څه په علم عالم دې کې سمخ په علم دې کې سره کوی نو اوس په سترګو وګوري نو څه عالم دې کې سره نه پوهېږم ان الله به شک الله جل جلاله او انا کل شی خیر بار من کې څه باندې خو په درته نن کې او دا احیا بال موت نام باندې کې راځي وایځان کې او قال چې ویل ابراهيم ابراهيم عليه السلام هغه ډېر مزما اړيني او خایمه کې په تو حلم او تاسو ته مړي څنګه چې نه کوي نو طالبانو قانون نه راځي چې کوم ته دې نه دی راغلي دا او خدای په خپل وسال لپاره قانون دې ترمیم راوړي او اذا خدای چې ته وایې بس چې سنور مرغان راوړي څه څه کې بس مایده مایده کې بس سرونه ځان دونی ته مایده مایده کې او چې راځي دې دې نه مسرایي په خیر اوسه لګور چې مرشي په بیان واپس نه راځي نو ابراهيم عليه السلام صبر مې ما په خایا او دې ته ویل چې په دې پاک دوستانو په دې پاک نه ځوین په دې پاک خپل دوستانو ته بار دې موږ خپل قانون کې ترني ما چې مرشي بیا نه راځي چې خدای دوست چې ما ته روخه او واپس یې کرا تا په خپل بار بیا څه کوي بیا خو مې دې ته بار څه جوړي مو دې ته وځي ته بار او کما تا را پاسې ګورې کوم دې کدا سر دیوال څو هو کنه او سیدی خوراسته کې څه کوي او ته یې قرآن خاطر وکا دا یو مچ وځه ما تیرا د ژوند کې ژوند کې نه نه کله وځي دا پر کرامت او نبی دا پر پوسې دا دا غیره پر دې کې ترمی نه خاص نه دی صحیح څه په سره ځان نه برابر دی ما ته اوخه نو چې دا درو یاد ځه خاله اولم ته مې راځي چې مين نه دی کړه بل نه سمول کنه چې دعوت یو یې پین راځي جوړ شي چې دعوت نه کوي چې څنګه جوړي دی نو کېږي چې دی به اعتراض کوي ګورې پر ایمان سره مې پین جوړ نه ځو خو دا به څه ما ته اوخه دا سوال چې وجه جواب دی نه هو دا کسان هم درایي شي مثلا هل شي هذا فضا ولا يقين هم جوړ ولا كن يتم ان قلبي سماز لا اطمینان راشي تقریبا علم الیقین باندې خبر تاریخ ته علم یقین حاصل دي او پستر کو نیرو سو عام لیکن ایګی دمینان کیا کی بس حضرنا عزیزان اکثر را سے نقاب و نقاب فرق نہ کی ناشر ولیکن یہ من قلب و یہ مت میں مخل راستے میں مطمئن شی ہوئی مزمات کو ما اپنا شو تغیر پائش معنا کیا ہے مزمات جو ہے روزہ کی طرح ہو کہ اللہ اکبر کبیر خدا پاک رحم کرے ولیکن یہ میں ان قلب زمان از بے اطمینان حاصل شفا دغه من اطمینان قلبی را زیادت راشی بس دروازه نو قال الله جل جلاله فرمای فخذ فسون سر باطن من الطير صدود مرغان مرغان ته سمو کړه چې چرګوډه او چرګوډه او شیشه کار هو سبره په سمو کړه بس سلام مرغان راوي سر په اسرائیل مقاله کې مو جوړه چې وړاندې کړه ځان د عثمان او غواټه او کښې حرام په سر وخور فس مرغان یا دا بس مقصد حاصلېږي فصرهن مېده مېده کېده کې خپل ځان فقطعهن ثم جعل بیا کېده والا کل جبل باری او جبل باندې منهن دې دینه چوزان یو حصہ سلو غرمه مې سلو هیڅ کې له ثم دعوهن بیاره وبل او ته شرابې دې بسم الله کزو طالبان چې جنبې سر کې تم جراته دې بسم الله راځي هغه بلا دا ګوره هغه سر نه ځان سي مې دا په یوه ډول لکه سکړې دې ګوره بڑا چار سي اوس چې تو چې راځه دې بسم الله نه بیا دې ته دې کا سایه په مړ نه ګراشي دې وعلم يقين كوا مخه يقين هو كم يقين علم جو کنا هو اس کم يقين شو وعلم يقين كوا ان الله بشك الله جل جلاله عزيز غالب الحكيم حكمت والے مثل الذين حار صفات كفان يقون شريخ الاشياء مواله ما نختلف في سبيل الله رنا بنار کے كما مثل حبه بشام يو دانے دے امت جرا دانا رجا ان کے سب سنا ملا وہ وہی طالبان نے ان بات کی سب چاہتا ہو شو ام بات طالبان واحد امون سمای و سیور زمین پک راجع طالبانو حبیتا مثل سوی جسنا دے ہوشو حبیتا دا مجاز دے اپلی دے سایبتا سما مخی ویلے ہو بیم پاو اولی سی بارکی فدولنا ربک ایو خریجی جنا نمما کم بیتا الارض ادر ان بات نسبت سیشی دے ہوشو دا ازمکی دے ہوشو دب دیکن اس بات دے ہوشو ام مختصر مانی کی اندر در ربیو البقلا نسبت چا دے ہوشو زمانی دے شوینی دته لیکي مجاز دی خپل ښه سبا سلام له وو وږي چې کل سوم په لکن ماري وږي چې میا ته حبتا اسو مثال نه هر یو وږي چې سل دانی مطلب لري چې وو وږي دی په وو وږي هر وږي چې سل دانی د سمره شو وسو شو کنه مطلب دا سو نه په نامه باندې ورکړل دی خپل پدار کې ورکړل کېږي یو روپې په وسو باندې ملایي ورته والله یو دعای کوي چې شاه خپل پاک د چنکې
تمجي ساتا تشير على وش الله واسع عليم خذيت باكم ترى خيره وسمجي لك او خير كنت شاس كور خبر طوق من الزبان لك الاسم بار كتا حديث كنت شاس كور دي زبان اللي كثير من ذكره بس مشتهدين سوا شيء خذيت بعد رحمه كده كم مشتهد غم بطوخ يو نده نده ساري وزيب بس رفاتين مشتهد يوشه دا طالبان ابن ماجا دا ابن ماجا كده باب راغل بابو خذ اللهم خذي بسم الله من اشكال كم دا حديث ما رئيس بده ابن ماجا حورجاتك مشتهد حديث ابو داود حديث باب تزعيف الذكر بسم الله عز وجل دا باب كده حديث من العالم طریقہ سے درگو نہ دیسو ہے وہاں نیریہ طریقہ دے استرناز آتا ہوگا کہ کوئی شسن یہ دیسا جاتا ہے ابن ماجہ کے حدیث راغلے دے گا نا چھے تازا کے سلے یورو کو خرچ کے یورو ونہ کا مانے سواب ملا رہے گی یورو روی خرچ کی یورو ونہ کا روی بانے ابن ماجہ حدیث کر رہا ہے ابو داود کی تضعیف ذکر کی بیلا حدیث سے رہا ہے ان الصلاة والصیام والذکر یضاعف ولم نفقد فی سبیل اللہ ان الصلاة والصیام والذکر صلاة صیام ذکر یضاعف علی النفقة فی سبیل اللہ تعالی بـ700 ضعف بے شک منذر و جا ذکر فنفقة فی سبیل اللہ باندے چنکولی شی فوصا و چند باندے ذکر او صوم او روزہ فنفقہ فی سبیل اللہ بنے سمرہ تو چند کا ولی شی وسا و چند نگو رہا نفقہ فی سبیل اللہ یو بولا کبا نشو دن ابن ماجہ حدیث نفقہ فی سبیل اللہ یو روپے بولا کبا نشو او یا موز روزہ ذکر فنفقہ فی سبیل اللہ بنے وسا و چند تو چند کا ولی شی نتاقا وونا کلا قوصا و جی ذرب ورگی من چاس کلوی دوری آسانی صاحب سب سو ولی کئی سب لاک برا ولی کئی لاندے سب سو طور سے پرون راکھا تک لاندے باندے او سب سو تیون چاس او کردہ بان ندوی موبیل دسا رزے با دیکی صاحب جن رو ان چاس کلوی دسا رزے دیری ہمارا پوشت ابن ماجہ کی یو روپی اللہ بلا رکے بولا تھا ابو داود کی حدیث تیسرا ملی دی لغج منز روجا ذکر انا فقط بھی سبیل اللہ باندے لا پلا رکھے وہ سو چند تو چند کے ولیش نو وہ نہ کنے چھو وہ سو کہ ذرا برکت وہ سو چند رہے گے تصدیق بھئی ذرا تنعید کن چاس کور ساگت لگے تو دے گئی خی تدا ای طریقہ دے سن اللہ لتا جے مانو امانگا چھو دار کو منا ذری بنگا تو اخبر کے مانو ذائے کو بس آم لکو یہ کونن کرے سنا لاتا سپوز بدل کو سایہ پتہ کہ وہ کہتا میرا بھائی جو رو ماتا دے ماجہ دا حدیث ہوا خدا بہا دے کی چا میں دو قصہ جوڑا دے شی بنا چھڑا ایک تو سایہ کریم را تو پرے دے ور کہ مار کریم کر رہا سی ہو انا ماجہ ربا قصہ تے جوڑا دے شی دا ذکر بند کے ہو شی لاہور بتا دو جی اس دے کے شکایت کے مستری حوالہ جات کے اور اپنی ماجہ پر حوالہ جات کے مستری دے ابو داؤد حوالہ جات کے درا حدیث تے ابن ماجہ حدیث دار ہے طالبان مشکات کر رہا ہے تو صحابہ کرام المنقول لیا حدیث مکن دار کر رہا ہے بات ہے وہ نبی علیہ السلام فرمائے من انفق فی سبیل اللہ چار سے انفاق خرچوں کو اللہ پدا رہے کہ واقعہ مردی لے گی دے مقبر بور کے ناس نس رہا ہو من انفق فی سبیل اللہ واقعہ مردی لے گی دے بور کے ناس ہو خاصیان ملا مجائزین ہو جائے خرچہ ہوتا فلا وہ بھی کل درہم سب امیت درہم یہ روپے کا ہوتا وہ سوا ملا ہے کور ناستے مجاہدین غرجانوں نے خرچہ ہوتا یہ روپے کا مقابل کیا وہ سوا ملا ہے اور کیا ہوئی ومن غزا میں نفسی سوچے غزی غزا کے جہاد کے پر میں نے غزا میں نفسی پر لڑ غزا میں لڑ غرش بخبرا مخی حکور ناس ہوگا صرف خرچے لے گا ومن غزا کے نفسی سوچ بخبرا مہتران جی غزا ہوگی وہ انفر قطعی وجہ ازا لے گا اور دے پڑی غزا کے لئے خرچے کے نو بلہو دی کتنے دی رحمن سب و مئتی الف دی رحمن نفیو روپے بہت ودہ کے روپے میں لائے ودہ کے روپے واللہ رضا تجمعیش دا مشکات کے کتاب جیاد کے دارا رہا لے اتو صحاب کرام رحمن قول ابن ماجہ کے مدار آگلے دا تو صاحب کرام اللہ مانتے ہیں تر کو ہوتا ہے صاحب ادارا تو اس دیکھتے ہیں ماجہ دا حدیث دا نفاس مات ہوا ہے تا سوئے چی کہنے میں شہر معاف کرنے کے دار خبری دا سرنا مجھے ان کا دار حاص ہوا ہے ان کا خفر تو اس رہا ترجمہ سرنگ ہے اس ترجمہ کے بمن غزا بے نفسی سمانا ہے سوک چی غزا تلان چی غزا ہو کی یو بولا کا شکن تا صاحبان دیکھیں گے جگہ ساکرین ہم سر دا غزا تکے بری بگے اور یہ لفظ بدل گلا کے ترجمہ دا سکتے سوک چکا اللہ پلا رہے کہ اسی
صوت الله ولا ركوزي وخرجوك من ليوك ولا قبل وردك تسميك من خرج في سبيل لا لا بزمشتا من غزا لا بزراها لنا وديك يخي حديث كسلا بزراها لنا دا تاسو چې روان در روان دا کوم هو نه غزا نه وس د سترو جهاد دی که څه ته غزا نه وي نو ګوره حدیث کې سره غلي غزا نه غزرا غلي ابي د سره مار ساته دی زه خو دې ځای دی دا نه ذکر باندې ګر چې کښ کړه کښ په آداب کې نه وای چې دې کښ کې دې نه شي کنه نه کښ کې او در سبحان الله دی نو چا سپور صاحب ملای نه زه الحمدلله چا سپور صاحب ملای او الحمدلله الله اکبر او چا سپور صاحب ملای دا من ذکر کښ نه دې کې چې کوم نه فضایل کې دا پاتې بل فضیلت ده چې کوم کوسه باندې دا غش ور شي کنه نو په بل کوسه باندې فخر کوي او په سړو کې به ګان هوا کې مرغان او په دې کې کبان چې تاسو خو هغه دی هغه یاره کښته راګې چې یو دا یو یو دا سری زره بیا د کوم بیا له سلام کړ هغه کړه کوم دی خبره وشه دا دا یو نه دیو هغه چې ما دې ګرم نه پاتې کې شاده په ان کړی به یو ذکر ته کې نه ولې چې تعلیم ته کې نه ولې درې کسان په ټیم ته بارو خر د وچ راکړه دې جمعه کې ټیم راغلې ته ځان نو ها دا کړو ها دا پیدا وڅر ورته مته یې چې مې راته کې مخکې مزه خبره صفار هغه نو ولې سم غزا ته په استعمال کړو او دې دې په تر اوسه خبره صفه چې زه یو کور په بغیر رسول پای درو نو وای په دې رسول باندې موږ دا دیو دې کړ من کړه صفه دې متعمدن یو دې طالبان jihad یو دې چې سمې لا jihad صاحب له شریف چې بلا صاحب شریف jihad عام دې چې بلا عام دې خدا غزا خاص دې لکه حیوان عام دې او انسان خاص انسان ځان ته کار دې عام حیوان ځان ته کار دې چې بلا ځان لا او دا غزات عام دی غزات خو دا غزات په خاص په دفتر کې خاص غزات نه کوي بغیر هغه نو ځکه دې اټک کړل نو دا عبارت نو ځکه چې غزات کې یو دی په امیان کې دی چې صاحب دا خبره دې خبره اره چې مونږ هم طالبان دي طالبان دې چې هغه پیښې دې کړې کنه به چې راکې دې مولا مو تر ابا کې صاحب وګورې څه کنه په دا قران دا غزات کوم دا دا غزا د پاره زمونږ چې راغلې دا یو اوله غزا د پاره راغلې دا خو دا غزا چې کوم دا تاسو ټول ویلې چې د انوار او څنګه ویل چې غزا حسن له غیر هدا دا غزا خو دا غزا که تاسو ویل حسن له غیر حسن جهاد فی سبیل الله جهاد فی سبیل الله دا حسن له غیر هدا دا موږ چې کوم کار کوو نه حسن له غیر هدا او حسن له غیر هدا چې کوم شی ملایوي کنه په حسن له غیر هدا کې بهترین ډول ملایوي دا نه پښتیا دی اعظم طالبانو دا طالبان اجتهاد تقديرات شرعيو کې حصول لیکلي او په دې قدر هم غالي کې دا چې ته لیکي تقديرات شرعيه پرې عمل کوم ثواب ملایي پرې ما کوم را ملایي پرې کوم را ثواب ملایي پرې کوم را ثواب ملایي دې ته تقديرات شرعيه ولیکي موقوف دي په شرع باندې موقوف دي په سماع باندې چې نفس کې سره غلي چې پرې کوم را ثواب ملایي باس مجتهد چې کومه ایمار باندې مجتهدین دي دا وی اجتهاد تر کارونه ورکړي چې تل دا ثواب ملایي کې نو دته په خامخا ملایي دا طالب علي حضراتو اجتهاد کوي په اسلامي په کار ته وي دا اجتهاد کوم مجتهد کوي چې دا څنګه ملایي دا په کوم مجتهد دا کوي کوم کتاب دي کدا خو پیو د درې ورځې مونږه اجتهاد نه کوي یو ویشر رضا دا معلومان رچ دا کتال کی سیبیلا حسن غیری خوده دا حسن غیری دا کتاب کلی کلی خود دا را توسو آیا چه دا تاسو چکم کار کوئی دا دعوت نستاز غوده کلی وری خود سی شرعی دعوت دا حسن لعنی دا کم کتاب کلی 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 سدم دا شن دا دا چا لکی دا تا جوان دروغ دی رشتیاو تا براش رشتیا کی راجی دروغ کلی خراب کلی بیش رشتیا ته براشه طالبانو زمنګ نه دغه اصول چې چا د دې ملي وي چې دا jihad ته طالب دې سوي دا حسن له غیر دې اخی دا دې کې طالبانو چې کافر ته ورشي کافر ته بدلاور څه وایي صاحب کله و دعوت ته کړ او کله دې چې یې راغل او کله یې تیار شو نو ګوره کافر ته بدلاور څه ورکه دعوت ورکه چې په دعوت کارونه شو جزیه چې باغی کارونه شو خطاب نګورا لاور ګور دعوت چې په دعوت کارونه شو تاسو شکار په ونه شو دا اصل نه غړي شو کله عیني شو نه عادي غړي شو کارونه اينه تاسو ګنه ورته شي راغې
שפערים גם מבדיעת את החטא הערבי. וכשהרד יהד שאין שפערים בירדה, כדי מגולה על זה, הרח עשה לגנאי, לדרגן המחי, דעות בריקה האחרונה שלו. נכון, דרגן המחי עשה לגנאי, דעות תעשה לגנאי, נכון? כמו שמדי בעייתים כתרבי, הוא שרי דעות. כל הרבי סדיבי, אז הוא ילד לה, יאללה, נסיר, אני אומרים כדי, שרי אסלאמי דעות שכם זה תעשה לגנאי, לפני בני דין דרכי, כדין בני בני עבד, לתסר לגי ג'יהד בני דין עבד, כי ג'יהד סוג נגיד, יד חתם שדין חתם זה. ג'יהד שכם זה תעלבן, לפני בני דין עבד, למשקת כתב זו להגיד במילי. נמל אסלאם ברמי ערכן, זה אסלאם סורי, תנזרי. דינה זה אסלאם סורי, תנזרי. וזור אותו סלאם מהם ג'יהד. זה אסלאם, תעביר שכם הכוחת, אבל צ'ט שכם נסות אלה זה ג'יהד. ג'יהד שכם נראה אסלאם ותעביר הבא, כוחת, אני אסר לזה שכם זה. משאר הדעות שכם לחסן לגלי אישו, קטל אחתן לגלי אידר. كتابنا هو مقدمة لكريمين أو كما جاءنا كتاب حسن لغيره ولا حسن لغيره ودا اجتهاد شاكرة دا هو توقيف أموري ما تيرنا في بنجر شبيا بجيغا نرس ديخوا بيا بروات علي كم دا أبلا على أبو داود عريس كبزي بادش دين عريس يولي ذات بام وجمع بأي رواني ما ذلك وقتا سوچه دا ابن ماجه حديث را پيرا كوي دوري قالوا لنا فقط لي سبيل الله أو بيا دا مشكات دا راوني اخبر عرفكي ذلك ومن غزا في نفسي دا يوتك پھر حدیث کے سنہ میں عمل غزہ بھی نسل ہے اور اللہ نے ترجمہ کہ جو اتا کی راہ میں نہیں کر کر خرچ کرے تحریف پر ترجمہ کہ لے کہ غزہ لگ تکے سے کم کے لئے کچھ بندے لے کہ سمرہ چلی بھی کہ رشی یہ غزہ نہ غزہ جوڑا کرے گا ظاہر بھی جو پڑے آپ غزہ جائے لے نہ خیدہ تے چکم کتگی دے لے کی غزہ ہیں سے یہ رہے کم دے یہ غزہ جوڑ کرے یا جگم دے اللہ بل بھی اسی حضم کرے اللہ نے ترجمہ ہونا مدر کرو مبادے وہاں دی انچاس کروڑا ساتھ دے بل اللہ زیادت طالبان ہوئی و بیت اللہ شریف راجی سے یومز و زورے ہوئی اس صاحبان سو ہوئی بیت اللہ کی یومز ہم ایو اللہ کا بانو او انتا کے وقت شریف راجی ہمون کے حکم بزو سکوڑا اس وقت انہیں زید طالبان تھی وہ پلیر میری قبا نے در اچھا لور بانے انچاس کو ثابت کو دا بیت اللہ شریف کے نبیر اسم سفر محمود پس ہمانے رہی ہو ایو اللہ کا بانے کن زیچ طالبانو دے دے دن روان جم عمرے تلار دولے پدے تکبوزی زحاج تلار زبنی سوی اللہ شم کنشم دیگر چا شخص تک رشتہ چې حل د پاره عمره به کیسه زاد او چری ایسه وی الله دې کو دې چا مخترب نشه نو چې دې دا نه لاړه ما بیت الله شریف ته بیت الله شریف کې ته اته دې خان کو یو متصور یو کو یو دا باندې او څه چې دې دا روان په قول شمال نه خو دې څه دې کا په دې کو شک نشه او څه چې خپل پر دې یو مت یو کم په 100 کروڑه باندې نو زما یو مت په دې لاړه باندې چې کوم چې کوم دا زمرا ټول واپس کو دا ټول خپل لاړه بیت اللہ شریف کے مدینہ منورہ کے صفا کے مروہ کے وغیرہ تو چھنا چھری تا تو تمام کی سے بھی دای سالی گنو زما یوم یو کم بولو سرو تو بقول شما او بیت اللہ سے خپل خصوصا پات بیت اللہ سے کہ یوم پر یوم یو لا کر تو یو کم بندو سرو لو اس یو لا کے ذرا ور کے پانے لے ولی یوس اگے ذرا مور کہ نہ نہ یو پر یو لا کا پانے دے الگ تا خون خدا دار رکھا نو خدای لا به یو کم بزوس ور تک ته ملاوی دی با او ته چې کوم دی دا زه خصوصا دا چې یو مون په یو لا باندې نو سی یو کم بزوس د په یو لا کې زرا ورکړه لاړې مولا نو ورته وته نه ما شراب هټې نه کې شراب ورکړي بیا خر بوجه نه کړه کې مزه درته کړه دا ټول چل من وزن مسجد نه کې دومره دی بیت المقدس کې دومره حضرت یو کم بزوس کړه باندې ته پاتره رحم اته یو مون په یو لا کې دا خبره ده دا چې روانه ده چې دې بیا کیسه ویل نه ده چې دې زرګونه اوسه دې زرګونه نه نه لګي او کله دې کوسې نه ده دا چې خره غره غونډه تش کنه چې زرګونه ورته ونه خو به باندې په انصاف په سیټ کې تاګو سنه سب کوم چې گزاره وشو فرشه را گزاره تا حدیث سره به را پیدا کړي نو څنګه پاتې راځي نو صاحب چې کله زه په خپل باندې تنه تبلیغ کې چې هغه دې لپاره دلې ما دې کې په شهرې ده اته امام واغه امام څنګه د پاکستان کې امکان لګولو بارک امکان لګولو دا غالا قسم قاضی یا مو زه خپل عربو کې مونږ طالبان یو خو طالبان یو په پلاس کې راوځي مو ماشا الله جسا جسا کار څه کار تاسو کوی دې څو کې شې بیا پر اکر اوس کا څه راوځي ما دې ګر کا شو شو بیا هغه د تعلیم مو شو بیا د شم راغه هغه ذکر ولم په پاس راو بس یو کینزه میں تلس میں ٹکے بھی بھی سنے وقت ہوگی بار رہو گی لگے مجھے لگو افتا کرو گا نالا مولی سے سفار ہوا تم لوگ سے دیوال پانے میں کہنا ہوں میں مولا رہا سے مو پر آگلی ہوں خدا بنا رکھو نوی نوی رہا گلی اسے پورا معلومات نظر
لاخو من گوئی چھو من کو کم پر اس کروڑا لے گا خدا حدیث کے تم تو ہو خائن میرا من خلق دا جی حدیث دا خائن اس تا بڑے رہا میرا من اما خو طالب ہے زمانی حدیث پیاد اس دے پڑا ہو نا بلے اس دے پڑا ہو اما جدے ہو سنگ ہے صاحبی تے ہو ہو کر دا خو ثابت دے گا میں تراؤڑا سکتا ہے ہو گا طالب تے چلاؤ شاہ کتاب ہو تمہر کچھے ہو دے رسالے لے پہلے ہو آئے کہ ہم چاس کروڑ جکم میں ثابت کرا ہو میں تیرا تو یہ تو عالم مخ طالبان ہے شروع شدہ ہے بھارت سے کم دے دو نہ چکن دا من غزا بے نفسی چکے گا نا کیا پتہ نو بڑی ہے اس کی اچھا کم رسالہ تو جوڑا کر رہا نو من غزا بے نفسی چکے تو کی پٹ کر رہا میں مولانا سر صاحب بھارت پاتی شو بتے کوئی نا پتہ ہے بھارت تو ہم تے کوئی دیکھی ہوا نے اور کڑے دا اپنی ماں دے حوالا اور کڑے دا باقی تقریبا 200 صفا غالی من ابھی حوالا اور کڑے او کر کے نمبر اور کے دہم نمبر کر رہا تم را جگم دے گوڑا نہم نمبر کر کے ہوئے چاہے راوڑا نہم نمبر کر کھم دا میرا گوڑا سبیہ مورکڑے باقی نہم نمبر کر کھم میں مولا نا سے دسی بہو کو تکو عالم ہے آقا انی مجھے بار آواز استاد ربائی چاہیے کہ وہ بوری چلے کہ سٹے کی تکی پاکی دی کہ نکی دیشی کاتے پہ گستے شی ابن مجھے میں چھتا روڑا دیا مجھے کتاب بند کے ہوئے مولا نا سے ویتو کتالی پہ تاریبی رکڑے دنو ننوار مدے ویلے اس سنگ پہ دیوئی دا سن لے رہنی ہی دے وہاں سن لے رہنی ہی دے دا خبا دے ہونا مجھے دا ہوتا دیگر دیشتے رہی دا قیاس رہنا سابی دے ہی یارا بس ویارا مانزے پہنے لکا ازام ہوا ہے مانزا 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 سلام گزا بیانیا ہوئی دیا جی اب تک بورا شو جی میں واپس راتو دا بس یو گاڑے بل کا سن یو گاڑے بل تیار کڑو مرکز دا بار روان دے مخ کی سٹ کی کہنا ولے نو دے دیو اس خر کو دیو شہری یو سانے کو جے کنے پارے شو سرحد مدرسے نے اگر اس کے ماس ہن ائی کلی مولا اور سرپن برگ رمال کو سرکے اور اس کے راس ما اس خپل تار شروع کو من نو خدے پدار کرا ہو تیو اپن تے لگو شکر ہے یو جمع تم تیار کو درشن لانے پر دے تاکہ دے مرکز پر آنی ہے ماشاءاللہ جزاک اللہ جزاک اللہ میں مولانا سے تا وقت لگو لے کر ماریو کار پاکستان کے لگو لے میں ماشاءاللہ جزاک اللہ تاو رات مجاہد الحمدللہ لگا سر میں کیا پر شروع میں مولانا سے زخ تعلیم موسوس راوت ہے میں خبر ہمیں کو جو کلیمہ دا مدد ہے چھل سا اللہ کے مخلوص ہمیں شکر ہوئے اللہ جگم میں مخلوط ہے رہنے بغیر سے کوئی مخلوط اخرے رہنے بغیر سے کوئی شکر ہوئے کلیمہ مقصد ہے میں کنوں ہوں تعلیمان یوں خلقوں تبکی دا بنا فرمائے دا کم تفسیر دا مطلب یہ کرے سر رواز سے ہر مولانا سے مستر پیدا ہوئے مرکز سراور سے خوش ہوں گیا تکر دا جی خبر اپتے ہی رشی بات ہوئی مولانا سے نور کور کی شاہتے ہیں میں بلکل خدا رہا تھا نہیں اگر ورد رہا دے مالا بے جواب رکھی تو دم دم دے بس او دخل کی بخوب کی رئی سار کری تو چل وردانی بس لڑا کسی سے دوار سوار ادھے پاس اپنے دے بھبت تو خوب نہ رائے کی تعلیمان العلماء ورثت الانبیاء کم جاتا ورثت تعلیمان اس دے پاس پوئی شوئی چلک دے تقدیرات اسے رئی دی رفع استعاد نمانے بیارے دقا دریور سے مولا دریور سے مولا استعاد چلتا کارو رکھے لیا ادھے پاس رحمت بدا دے بھی آج حق کم نمائی حدیث دائی کے اوپر دا خبر و تزدہ تزمہ کے مدر نشی کا ولد خیرہ دیر مجھے نمدہ کا اس بات کے زور پہ لیا اشنا پڑکو والے مصابت ہے تعلیمان الذين يصنعون جن في قوله دي خطي اموال ومالنا في بسم الله لا بلار في ثم لا يقيون الجادي نور بس هي ما باص بس ان تقو دي كم خرج كره من من احسان ولا اذن التبليد جال في خيرات ورقي هي تبدل النوي نعم دي بارا اجر اجر دي بين ربهم بل رب دي بان ولا خوف عليهم نبي رب دي بان ولا هم يحزنون مدير سلام جنكي قیامت اور جب نور نصوص کرا گئی الاخلاء بعض الاخلاء يوم الدين بعض بجباء النور الى المتقين يا عبادي لا خوف عليكم اليوم ولا انتم تحزنون قول معروف خوينا قول معروف خوينا ومغفرة بخشش خير يوبا خوينا ودب خير يوصل لدي خير يوبا خدادا خير ما بيحتد من صدقة انها صدقين يبدو هاي شيء بسور بسيش اذا صدقة من كده صدقين كي جهر صدقين صدقين بان يسرد من والد المزدورين كي داكي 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 ورقشا فخيرات جي كم لدى خيرات رسل الله روكو بس لأي مزيبا انت خير يوبا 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 خير
او خليلي وفق مع معاقل لا شيء وطاية بدأت يحترمي بلوخ دي وطاية دار نظلم حالا صدقاتي فيه وانا ورقي بيت تكليه وانا ورقي بيه حليما يخليبا خبكين فالله غنيا خليط بك بفرواده صدقات بالزرط نشتا حليما وصلي وانه كعوصلي نكو يتانا لصدادة الكريو بلي خبرو معنا يا أيها الذين آمنوا علموا من أن لا تبطلوا صدقاتكم تاسما باكروا صدقات قل بالمن بعد إحسان ترى والقضاء بتكليف رسول الله صدقة كي دي إحسان كي دي تكليف رسام خبره وتكي فدي بني أي صدقة ملك الباطل الشواب كالذي بشان لك سوين دي فجدي خرجتين ماله ومال خبر رئاء الناس لفاضر يا كاري دخلق وخوضل دخلق دار منافقان الصفة المنافق الشرعي ولا يؤمن بالله لي يتن نبي فالله جلد رعوبني واليوم الآخر بورد أخير باني دار منافق شريف صفات میں فمثله هذا صفات دار صدقه جگنده دار مال جگنده کمثل صفان پشان دار صفا کرنی دی علی بنار کاری بین سراب پوچھ خواه رئی فعصابه ورسی گرد واقعون تیز بارن فترکه او پریدی دا صلح صفا دارنگی دی دا صدقه کڑی دی دخکاری کی کلی صدقه میں کڑی دا بلکل شطر مفقوط بلکل صفا صدرہ استم نہیں نائب گروہ علی بن قادری گالا شین پتشیبان دی ثواب پانی مما کسبو چکم دی کسب کرے لکے جائی ثواب ضائع شوئے واللہ ولا یحضر قوم الکاسرین خریفا ایرائت نگی قوم کاسر نکیسان مطلوب نکل ومطل اللذین حال و سفدہ کسان ارتقون لیا خبسی اموال و مالون علی تیرا مرضات اللہ دفارد تلقود رضا من لیر اللہ جل جلال و تثبیتا دفارد مضبوط اور ثابت قدم قول من انفسیم لنسون اخبر چرید خریفا نمور رئیس دین کے مضبوطی کی ثابت قدم کی کہ مثل جنت انپشان دے اخبار کرے بے رب و دن بولڑ زیبان دی چک زیبان دی اصابا واقع دن چاہید دولی سیلی تیز باران فا آدت اکھلہا اگر رابلو کی پیداوار رابلو کی پیداوار رو باندی آدت را تب کی در بار اکھلہا فا پیداوار خلوانی بے پین دی چند دبل پیداوار دبل مئی وری فا اللہ میں اسی پہا واقع دن کچھرے اندر سیلی تیز باران فا تل نو بیا جگم نے فرخ آگے در پارک کفر کی فیق تیہا تل فرخ معمولی بند کے فرخا ادھر پر کفایت کی کار دیکھی اللہ اللہ جل جلا رہو نے ماں پاس سباہ تامل ہوئے تا سامل کے بس یہ لدن کے آیا وقت آیا فخری احد کم یو ستا سنا ان تکون جیشی لہو دے پارا جنت ان یو باغ من نخیل ان دا کجورنا و آناب ان انگورنا تجری چی بئیگ من تحقیر ان آر لانگ دا غینا لہرون لہو دے دا پارا جیا پری باغ من کل سمرات ہر قسم میں دی و آساب اول کبر و رسدری وی دا بڑاتا دا سید بڑا واجد بڑا شوی و لہو دے دا پارا زنیت ان اولادی دعفا کمزور ہے فأصابها إعصار ولا سيئت الإعصار إعصار طائبان التيز بعد يختوي لك تيز بعد كرم تغروي لك مشترك لبزي وفيه نار من داب قرينة دي خبر شمرات لك جرم بعد تمران دي نارو سيبار دي قرينة دي خبر جرم بعد إعصار جرم بعد ولا سي فيه نار من داب كهور فحتر فتح روس وزين نمبر لبزا اي فسرين قدا دي باغ دي او بچي دي بلت چارين اشتفاد راشي او راشي دا خوص دي مداوا كده قدا بڑي خفر بچي دي خفر منافق امر سے مثال ہے خیراتوں نے کڑی سر سے کڑی او دے وچ دا خیرہ سکار بکی قیامت پر دے بارے راشی لگیو پٹے ثواب ہن نہیں لگے شت میں مقصود دے دا وقت بچ میں نے سمرا حاصل کر افسوس نہ کی مطلب دا کہ بالکل ریا کری پیو عمل کی ہمت ہوئی کم کار کی چریا کاری دا شامل پر بات ہے جگن دے یہ کاری کارم تے ہر کار اپنے رضا دا پارا کرے سر پر منگا دیا کاری نو سچ جمیل وائیں ہر کار کے اخلاص کو اندر خریف پامنگا جوڑ کی انما نامالو جنیات قضاب ایک امدارا کہ یبین اللہ بیرئی اللہ جل جلالوہ لکم الآیات تاسو تا احکامات لعلکم تتفکرون نبائی تا سوچ فکر ہو گئی یا ایہو الذین آمنوا امنوا من انفقوا تاسو خرج کے من طیبات ما کسبتم تاکہ زہانا چکم تاسو کسب کرے فمین ما اخرجنا لکم او لہانا پاگر لہانا چم تاسو پارا لسلی من اجل مکنا مکی پیداوار حدیث میں رہیت بات رہا لے ما اخرج دل آزو فتیر حشر ولا تعمم الخبیث تاسو خس نکے لے جیکارا مان منو دے دینا تم سے پونے چھ تاسو دا خرج کوئی ولستم تاسو نے بھی آخر دے ہی اور سن کے لرا اللہ ان تو امیدو فی مگر کہ تاسو سر کے پٹے کے تاسو بچابا کے ہاں کوئی تاسو نے در گیڑا سے جیکارا مان تاسو نت بلائی ہاں کہ سر کے پٹے کے چلو دام ٹھیک دے گا نا تو جیسے ہی رہے کم دے خبائی تو سر کو مانی کلاو سر کو مانی دا تاسو نت بلائی خدای پاک نا دا خدای حق دے خدای پاک ہر چین بیکار مور گئی سروروں میں کرا روان لن دعا لبر رحمتا دن جبکو من مات بشبون وعالم انتا سیقین کوئی ان اللہ بشک اللہ جل جلالہ غنیون قلی پروان حمید سپت پرشوئے الشیطان شیطان یعیدکم الفقرہ
تاسو چې کوم دیوالې کې وسو سید راځي د تفکرې چې صدقه دی وګړو د تفکرې بشه او یامر بم تاسو امر کې بل فحشاء به حیا کار سره والله والله الذي لا روح يعني د تاسو هغه کې نو سره په مغفرت منو د خپل طرف نو فضل د زیاتی سوالونو توعد سره کوي والله والله الذي لا روح واچو پر اخره وسن کړي دا څنګه ستې پر اخره خو نه راوځي علي په دې تاسو باندې کوم باندې تاسو په کومه باندې صدقه کوي یو د حکمت خو به ورکه حکمت مې شاع چاته چې را دوشي حکمت نه مراد فی کویا پدین کی فقاعت کی میور الا خیر فقط من الدین ان الله یوتی و انما انا فاسمون والله یوتی اشکات و حدیث دین کے فوہ طوا و من یوت الحکمت چاہے تو وگلش کویا پدین کی فقط او دی خیر کثیر بے شک تو وگلش خیر کثیر و ما یذکر فن سرنا قبل الا اول الالباب مگر اول الالباب اول الالباب کے اہل ایمان کے روان ہیں الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم اولی کرام حقیقت والا فمان سب تو مگر چتا سو خرچ کریں من نظر فکرین دے سن مکہنا و نظر تم یا تا سن نظر مانے من نظر دے سن نظر نخرے دے پار نظر مانے فین اللہ یا نمو دے شکو خدے پار بنے بانے کوئی دے فمان دے ظالمین نبی دے ظالمان دے پار من سار سوگم مددگار نفیمت خورے دے بانے ان تو بس صدقات کا تاسو ظاہر ہوئی صدقے پر اما یا نعم شاولیہ اس کا رکولی سید چیرہ گاری بکنے وان تخفوا كتازو دا صدقات پڑھ کے نبی صدقات و تخفوا الفقراء فقراء دور کے پڑھ کے تیرے فهو خیر لکن دا بتاو زبار بہتر وی شایبان پا یوری لیا کیارین ایسو کو بدگمانی من کے شدائی کنی لیا کاری کے فیوکات فیرو عام کم لری بے کبھر باستاز کنی سیجادی من استاز کناونا من زائد لکن گناون خدای پاک کو معاف کر دے والله والله جل جلاله ما قال سماع تعملون جتاسو عمل کے خبیر خبردار ہو لے سارے کا خدا ان نشہ پتہ بنے دے ہدایت سماع ایوا فلکن اللہ یہ کہ ذکر خدای پاک ہدایت کی انسان مطلوب میں یہ سچا کے چرانو ش فما تنفقوا حاجتا سفرس کے من خیر میں سفینا فلی انفسکم قلو زعون نبارا خرچ کوئی خیانت پر بتاس تو سواب ملائی لیں غریبان کے فقیران لا یسألون الناس الإحسان کے دخل پر الحافا و مبالغے کا وزرا الحاح مبالغے تھے لیکن الحاف الحاح مبالغہ مبالغے سے رسال نہ کیا وما تنفقو اور ہر چتا سمرچ کریں من خیرین نصفینا فین اللہ بھی علیم بے شک اللہ کے لیو پریبانی خطوئے ہیں ضرور شریف ہوئے اللہ صلی اللہ علیہ وسلم